الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، بالله سبحانه وتعالى بالتوفيق سرى أو داغب رحم أو كرم سرى من قبيا يوزل د علم په دې مبارک مجلس کې را جمع شو، او د الله سبحانه وتعالی په اوچتو نعمتونو کې، په عامو نعمتونو کې نه، په اوچتو نعمتونو کې یو نعمت هغه دا دی چې انسان د علم په مجلسونو کې کښېني او قرآن او حدیث زده کوي. او دا هغه نعمت دی چې الله سبحانه وتعالی خپلو خاصو بندگانو ته نصیب کوي، چې کومو کې اخلاصي او شوق او ذوق یي چې زره دین زده کمه او الله ته پرې نږدې شم. الله سبحانه وتعالی دا نعمت په موږ باندې برقرار ساتي د همیشه دپاره، او الله سبحانه وتعالی زمونږ آخره خاتمه هم د علم په دې مجالسو کې وکړي. دا اوچت نعمت دی او غټه خوشحالي ده چې تقریبا درې هفتې بعد موږ بیا هغه مجلس ته راواپس شو. الله دومره ژوند راکړو موږ، ژوند د الله نعمت دی. یعنې موږ ټول په یو سفر باندې روان یو، ټول مؤمنان او کافران او جهنميان او جنتيان ټول په یو سفر باندې روان یو د رب العالمین طرف ته. او د کله نه چې د انسان د مور د خېټې نه راوتې او د ده دا سفر شروع شوی، نو زما او ستا دا سفر هغه جاري او ساري دی. او عجیبه دا ده چې دا سفر ودرېږي نه، که ته بیمار یې هم په دې سفر کې، او که ته روغ یې هم په دې سفر کې، که ته غریب یې هم سفر روان دی، که ته مالدار یې هم سفر روان دی، او که ته ماشوم یې او که زنانه یې او که بوډا یې او که کمزور او طاقتور، هر څوک الغرض هغه د سفر د هغه روان دی او د الله طرف ته. او یو ورځ به هغه ورځ راشي چې موږ ټول به الله ته مخامخ شو. په سورة البقره کې رب العالمین یو ناشنا خبره کړې ده، او داسې آیت دی چې د انسان په دې زړه باندې اثر کوي. الله سبحانه وتعالی په سورة البقرة کې وي: بعد اعوذ بالله من الشیطان الرجیم، بسم الله الرحمن الرحیم، واتقوا الله واعلموا انکم ملاقو. اے مؤمنانو ویریږی د الله نه، او دا خبره وی یاده کوي. دا خبره ډېره اثر کوي په زړه باندې. الله وی دا خبره یاده کوي او پوه شي چې انکم ملاقو د دغه رب سره به ستاسو ملاقات کیږي. دا ایمانی خبره او یقینی خبره، او زموږ پکې ذره برابر شک نشته بحمدالله چې موږ به الله ته مخامخ کیږو، د الله سره به ملاقات کوو. همدغه آیت کې مخکې الله څه وی، ډېره ناشنا خبره. یو خو دا خبره ثابته کړه چې د الله سره ملاقات دا لازم دی. خو چې د الله سره ملاقات لازم دی، نبی وسره یو بل زیر بیان کو. دا خو د یرې خبره ده چې الله سره ملاقات وشي، چې ګوره زموږ به څه حالي او صبر ته الله وایي او څه به کېږي. انسان په یره کې شي، رب العالمین د خپل نیکان بندگان نه هېروي. نو څه وایي؟ واعلموا انکم ملاقو وبشر المؤمنین، او زیر ورکوي مؤمنانو ته. دا خبره وسره په دې وکړي چې د مؤمنانو نه دا یره کمه شي، کمه یره چې به دوی راله د دې خبرې د لاسه چې دوی به الله ته مخامخ کیږي. الله وایي صحیح ده چې تاسو به ماته مخامخ کیږي، خو کوم چې مؤمنان دي او نیکان خلک دي، دوی دې نه هېرېږي، دوی له زیری ورکه. ځکه د الله سره چې څه دي هغه ډېر غوره دي، ډېر غوره دي د هغه څه نه کوم چې په دې دنیا کې دي. غرضي خبره زما دا وه چې زموږ سفر د الله طرف ته روان دي، او موږ به الله ته مخامخ کیږو. د ژوند انتها په سورة المؤمنون کې الله ذکر کړی ده،
اول الله د انسان د پیدایش مرحله بیان کړی ده، وی دی خاور او مخکی بیا د منی قطره شو او بیا دې سره سلسله روانه په اخر کې یو انسان جوړ شي او د انسان بیا دی دنیا ته راوځي او دغه منډې سهار ماښام کوم چې زما استاد دی او د ژوند په دې مسلو کې انسان ډوب شي او دریاب دی، نو باز هغه دی چې په دې دریاب کې غرق شي او مړه شي پکې، او باز هغه دی چې لامبو ولا ورځي یو سره کشتۍ نه هغه بچ شي. د لامبو چې ولا ورځي او د کشتۍ چې وسری د هغه مؤمن دی چې خپل ژوند د رب العالمین د دین مطابق تیروي. ښه، دا خو الله ابتدا ذکر کړی چې انسان داسې پیدا شو او بیا په دومره ښکلي شکل کې د مور د خېټې نه راووت. بے انتہائی صدر رب العالمین انتہام ذکر کئی بسورة المؤمنون کی، ثم انکم بعد ذالک لمیتون. اللہ بیا و باخر کی دی ہر سن بعد دی اگدی قسی نباد بتا سو مڑا شئی بیا سو مغٹا جاخر وانا کڑی دی انسان دزان سر سو مغٹا جاخر سہر ما خم و زمان استا خبری نختمی یو مسلی نختمی و آخری انتہا اغه مرګ دې کله आवाज شي پلانې مړل دار سو سره ختم شي. ثم انکم بعد ذلك لمیتون. عجیب ده چې خبره به دې نه ختميږي، چې به دې ختمېدنه به موږ اوس مرګ وختو مرګ ډیر خو بیا پرم شي وو د دنیا د دې منډو نو د دې مصیبتونو نو غمونو نو الله سوي. ثم انکم بعد ذلك لمیتون ثم انكم يوم القيامه تبعثون. او بیا بلتا سوره پاسی دا سوچ خبره چې کله موته مخامخ شو رب العالمین ته نو سبا وایو. الغرز حتمی فیصله د رب العالمین هغه دا ده چې موته به د ژوند موته چې کوم ژوند تیرو د دا همیشه دپاره نه دی، دا وختي تور دی، دا یو مقابله ده، یو امتحان دی، یو میدان دی د دې چې څوک به الله ته مخکې ځي او څوک به د الله طرف ته منډه وهي او څوک به الله راضي کوي. مختصر نصیحت د درسونو په دې ابتدا کې هغه دا دی چې کوشش او محنت پکار دی. هر قسمه کوشش، هر قسمه محنت د الله د دین دپاره دا پکار دی. زه دا خبره ته اوس د زړه د کومې نه کوم ګورې، دا ډیره د سوچ خبره ده او د یری خبره ده چې د قیامت یقیني دی، د مرګ یقیني دی، الله ته مخامخ ودرېده یقیني خبرې دي. دا ټولې د یری خبره ده چې موږ به څه کوو الله ته چې مخامخ شو، چې رانه تپوس کې یو تپوس رانه وکړو رب الکعبه، چې یو تپوس رانه وکړو کنه چې ولې نو زموږ د هر څه لاړو ختم شو. د رب ته د مخامخ کېدو دپاره محنت او کوشش پکار دی. محنت او کوشش دې ته په مزدورو کې نه وایمه، په مزدورۍ باندې ماشوم پوهېږي چې محنت ډیر کې پی سي ډیرې ملاوېږي، سم زور موږ ورکړی. دقه شان چې څوک د دنیا دپاره دا چې کوشش کوي ورته ملاوېږي، نو دغه شان چې څوک آخرت دپاره کوشش کوي دا ورته ملاوېږي. خو زه درته یو فرق ذکر کوم، او ډېر عجیبه فرق. د دنیا دپاره چې د محنت وکړو نو دومره به درته ملاوېږي څومره چې الله غواړي، که ته ډېر محنت وکې او که ته لږ وکې، او د آخرت دپاره چې څومره محنت کې دومره به درته یقیني ملاوېږي. اوس ګوره، دلته زموږ د پښتانه د ټولو نه سخته مزدوري اکثر پښتانه کوي، د زور سامانو چې دی، که چېرته د مال په دې محنت سره ملاوېدی او د دنیا ځین چې د پښتانه به ټولو نه زیات مالداره وی. او دا عرب سست خلک دي، سخت کارونه نشي کولی، که چېرته دې د لاسه غریبي راتلی نو دا ټول به د لوږې نه مړه وی. دنیا کې محنت کوه خو ملاویږي به درته دومره څومره چې رب العالمین غواړي، او آخرت لپاره محنت کوه څومره محنت چې کوې دومره به درته لازم ملاویږي، دا د رب العالمین وعده ده. کوشش په هر هغه عبادت کې چې تا الله ته نږدې کوي. او زه به درته یو حدیث واورم، ډېر ناشنا حدیث دی، د ابو هریره رضی الله عنه حدیث دی، امام بخاري رحم الله راوړی. پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی الله وی ده الله خبره ده، وما تقرب الی عبدی بشیء احب الی مما افترضت علیه. وی زما بنده چې کوم عبادات کوي او د هغې د لاسه ماته ځان را نږدې کوي، الله وی
وی پدی طولو کی زما آغا عبادت دیر خوختی چی کم پی ما لازم کری دی دا اللہ دا خوخ دا چی موتا دا عبادت دیرو کو دا کم چی اللہ پا منگ لازم کری دی وما يزال عبدي يتقرب إلي بالنوافل حتى أحبه أو يو بندك كوشش كي دا حديث من دي كوشش تا پر رواس يو بندك كوشش كي مهنت كي لگيا نفلي منزونا كي عبادتونا كي اللوي تردي چي زو سر محبت شروع كم أو دا برا تنوي جتا دا اللہ سر محبت كي تب لازم دا اللہ سر محبت كي زكي جتا بنده خو عجيبة دا دا چي اللہ دا بنده سر محبت كي دا دي راجيبة دا والله دی منگ تنسیب کی رب العالمین عرش والا چی رچا سر محبت کی کنا دیر عجیب خبرت چی و کمزور انسانی او اللہ پا غبان دی مینی و دا غصر مین و محبت کی ذکر کل چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم عبی بن کعب رضی اللہ انتوی و ایتدا سورة البینو ما تیواو روا اللہ ویلی دی جدت ہوا ہے ناغب جراشو یا رسول اللہ اللہ زمان دا نم دیسی واغستو چی عبی بن کعب تا ہوا ہے ویاو اللہ را تسا نم واغستو ندیس راغب جراشو چی عرش والا چی رچا نم علی دبم سوکی نچی دا عرش والا چی سر محبت کی سب عجیب خبرت تا چی کلا محنت دیر کے کوشش کی اللہ برا سر محبتو کی خانو بیدا واورا فَإِذَا أَحْبَبْتُهُ اللہوی چی کل زد بندہ سر محبت شوروکم کنتو سمعہو اللذی یسمعو بے نو دے بیا پا دی غگونو باندی آغا ساوری کم چیز غوارم و بصرہو اللذی یبصرو بے او پسترگا باندی آغا ست گوری سی چیز غوارم و یدہو اللتی یبتشو بیها او پلا سنو باندی آغا سکی چیز پی غوارم و رجلہو اللتی یمشی علیہا یا یمشی بیها او پخپا باندی با آغا زیت زی پخپو باندی کم سی چیز غوارم او دیتو گوری وَإِن سَأَلَنِي لَأُعْطِيَنَّهُ وَلَإِنِ اسْتَعَاذَنِي لَأُعِيذَنَّهُ او دا بندی چی بے زمان سغواری ولا ورکو او چی اللہ سر محبت کی چی سب یاد اللہ نغواری اللہ بدل درکی او چی پا اللہ پوری پنانی سے اللہ پوری اللہ تا پناوری اللہ بدل پنا درکی دا ہر شر نبدی محفوظ ساتی خدا پا دی شر چی موتا محنت و کوشش کو لیکن دی حدیث کی سی دی وما يزال عبدي يتقرب الي بالنوافل وزما بند ما تزان رانيج دي كي بنفلي منزون سرا نفلي منزون دير كول چي كلا ده نفلي خبر رواني شي كنا ما فرزي كي من ده سرا باس نكو فرزي خو فرزي ده فرزي خو چي پريده خو كافر كي ترغيب تالا من بده صدر كو آغا ده نفلي منز بدر كو او داره تفايده ذكر كم ده ده مؤمنانو آغا كمزور حال لي چي علماء لگيا دي مؤمنانو لمسلمانانو لترغیب ورکی دا فرضی منزد طرف تا چی دا کوئی و بار بار دقا مسئلہ بیانی سیدہ یو پیر نیمی سڑے بیان کی بیان کی سیدہ خو بار بار دا بیانونا منزونا کوئی منز لجماعت ترازی دا دلیل لے بدی بانی چی مسلمانان کم زوری شیوی تکی چی دیتا زورت لری او بار بار و تا علماء دا قیو خبر رکی چی فرض منز کوا حالاکی دا خو فرض دی فرض خو چی پریلی بے خو کافر کی فرض من چی سک پری دی دے کافر کی دا فتوہ دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا خبر دے نفلی منظر آوانا چی کر دے محنت دیر کو او کوشش دی کو پا ہر قسم عبادت کی رب العالمین بتا سر محبت کی او چی اللہ دے سر محبت شروع کو نبیہ بدن گناہونا نکی اللہ بدی بیا ساتی دا گناہنا او دا ہر شرنا اللہ دے منگتا دا نعمت نصیب کی یو بل حدیث دے صحیح بخاری کی دا انس بن مالک رضی اللہ عنہ بغی کم دا دی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم اللہ وی اذا تقرب العبد الی شبرا تقربت الیه ذراعا کلچی و بندمت یو لیش را نجدیش اللہ وی خواہ نا یو لیش نجدی کی دا اللہ تا دیسی ندی جتا اللہ پسی ورلی و دا اللہ دا ذات تا نجدیش اللہ خوبا عرش لپاس دے اللہ تا دنیج دے کی دو مطلب دا دے چو انسان عبادتون اوکی محنت کی کوشش کی چا اللہ تا نیج دیشم او یو لیش نیج دیش اللہ تا بس یو لیش دا رب العالمین دے مہربانی تا گورا اللہ وی زوت یو سنگل نیج دیش با دے یو لیش اللہ تا یو سنگل یو گزر نیج دیش و اذا تقرب الی ذراعا او کل چی دا بندگ یو سنگل اللہ تا نیج دیش محنت لک خدیر کی
تقربت منه باعا اللوي زوت دوسن قال راني جدي شما واذا اتاني يمشي اتيته هروله. سبحان الله رب العالمين وي ويسوق شي زما ترف ترى رواني وخبا رام رواني يعني من دنوي عام قدمون اخلي او دا سفري دا لا تربت يعني لا تزال نجدي كي بدتون كي رب العالمين وي زدا غتربت من دواموي اغه ما ترى نجدي شي ديسي چرا روان دي الله وي زب شي من دكموي چي سمرت مهنت كي سمرت کوشش كي الله بتا ته نجدي كي او تب الله ته نجدي كي او دا رب العالمين نجدي كي دا سدي الله دي سنه نجدي كي بندگانو ته چي الله ذات ته عرشنا راشي او په دې دنیا کې او د اسمان لاندې نه نه داسې نه ده مطلب دا دی چې الله را نږدې شي الله د دې انسان حفاظت کوي الله د دې انسان مرسته کوي د هر قسم ګنا نه ساتي د هرې نافرمانۍ نه ساتي د دې اوچت یو عجیب انسان ته الله جوړ کړي الله را نږدې شي دغه کس او دا موږ په حقیقي معنو سره منو معنو بدلولو ته ضرورت هم نشتی دا صفات دا الله را نږدې کېده بنده ته د هر څه موږ منو او په دین ایمان د ولله الحمد نو کوشش او مهنت الله به نه ضایع کوي ځکه الله سبحانه وتعالى په سورة العنکبوت کې سوی والذین جاهدوا فینا او کمو خلکو چې کوشش وکړو زموږ د دین دپاره او د الله د راضي کولو دپاره او مهنتي وكو لنهدينهم سبلنا الله يزبطهم دا خبل لاري وخيمة اغلاري چي الله ترب تزي دا جنة اغلاري الله يدازد تبيا خيمة او با غير وانوما كلا چي وإنسان عبادتك وتوفيق وتنمي لوي دا غي يوجه دادا چي دي سري مهنت او كوشش نده کره لاسي غسر سري وعدتي عبادتونك يعني تا كوششوكا مهنتك الله تعالى خدير توفيق وركي دركي دا عبادتونو دا كولو الله سبحانه وتعالى مونجل دا توفيق راكي او سچي كوي دا دي سي رب سر نوت كيجي چا غزايا كيجي نا دا يوي يوي زري دا يوي يوي زري دا با حساب كتاب كيجي و دا با بطلع كي برتاي كتاب ستيا دي دا سي بخاري باخرني درس كي او باخرني حدیث كي مونج دا خبر بان کرو چه سن اشنا طلب دا قامت پورز لگي چه بایی که با انسانانم تللکی او بایی که با اعمالم تللکی او بایی که با عمل نامیم تللکی دی هر سب اللہ تعالی بدل در که میری کچه تا تموزو که کن میری که چه دا زایشو تا در رب العالمین سر نوٹشو کچه تا تا زکاة ورکی تا صدقه ورکی تا جهادو که تا درس ازدکی تا درسو که تا ذکرو که الغرز هر قسم عبادت چه تاو که در رب العالمین سر نوٹ کی او یو شیطم نزای کی موتانا بلا ييري چه من قولي كم كم عبادت کرده خود رب العالمين نييري وما كان ربك نسيا استاد ربنا اللوي سخبر نييري او نا دا غنس زاكي دا هر سا دا غسر براتدي قامت بورز بوتا موتا مخامخ كي قول پیغمبر صلى الله عليه وسلم با سمر مهنت كو بدي عبادتونو كي تاسو دي خبرين اندازو لگوي حدیث کی در ازی عائشة رضی اللہ عنہ حدیث تے او متفقن علیہ دے بسی بخاری کم دے بسی مسلم کم دے وی ان النبی صلی اللہ علیہ وسلم کان یقوم من اللیل حتی تتفطر قدما پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم با دشپی دوم روگا تاجود کو چی دخپی بے اوپر سی دین و کلب وچاو دے فقلت له ما وتوی لما تصنع هذا یا رسول اللہ اید اللہ پیغمبرہ تو ولی دومر وگدو وگدو منزونه که ولی دومر مهنت و کوشش که ولی دومر زور تا دی دل دی بندگی لور کرده وی غبر توی چی وی ما بوت دوی چی وقد غفر الله لکه ما تقدم من ذنبک و ما تأخر حالان که اللہ ستا تیرشی و راتون که خطاگانی طولی ماف کردی وی ما تبوی چی افلا احب ان اکون عبدا شکورا زمان دا خواخ دا چیز دا اللہ و شکر گزار بند جوڑش یعنی دا دمر محنت چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کئی دا دید پارا کئی چی شکر گزار بند جوڑش خانو موتاو بے سمر محنت کو
زکه چې زمو خدا پتم نه لګی چې جنت ته بزو که جهنم ته بزو. پیغمبر صلی الله علیه وسلم خبر خو واضح ده، خو د جنتیانو سردار ده، خو د جنت دروازه به کولاوی او اولنی انسان به ورته ننوځي. زما او ستا خو اخرنی انجام نه دی معلوم، او بیا هم ورته محنت نه کوو، بیا هم ورته هغه کوشش نه کوو. ځکه دې مؤمن ته پیغمبر صلی الله علیه وسلم غوره مؤمن ویلی دی، کوم چې زورور دی په بندګۍ کې او په دینداری کې. د ابو هریره رضی الله عنه حدیث دی، په صحیح مسلم کې دی، پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی: المؤمن القوی خیر و احب الی الله من المؤمن الضعیف. د دې قوی مسلمان نه، د قوی مسلمان الله ته غوره دی د هغه مؤمن نه چې کمزوره دی. دلته مراد بدنونه دي، دلته مراد بدن خو نه دی. که سړی دا وایي چې او زه غټ یم، خېټه مې راوتې ده، وزن مې ډېر دی، زه الله به زه ډېر خوښ یم، دلته مطلب دا نه دی. مطلب دا دی هغه مؤمن چې طاقتور دی د الله په دې بندګۍ کې، کوشش کوي، محنت کوي ډېر، دی د الله خوښ دی د هغه مؤمن نه چې هغه کمزور دی په عبادتونو کې. وفي كل خير، پیغمبر صلی الله علیه وسلم خیر خو هر یو کې پروت، ابل کمزور دی خو بیا مؤمن خو دی. بیا ناشنا نصیحت پیغمبر صلی الله علیه وسلم کړی دی: و احرص علی ما ينفعك، علی ما ينفعك، دا هغه شی حرص ډیر کوه چې تاله فایده درکوي. هغه حرص کوه، او غټه فایده چې تاله درکوي هغه څه شی دی؟ تاسو دې روجې دا دغه نه باد کسلانی راویښ شي، نیک اعمال، دینداری، د الله عبادت کول، دا ټوله غټه فایده تاله درکوي. پیغمبر صلی الله علیه وسلم حرص د دې ډیر کوه، ځکه چې دا فایدهمن تجارت دی، هغه تجارت دی چې په دې کې غبن نشتی، هغه تجارت دی چې په دې کې تاوان نشتی، ګټې او ګټې به. احرص علی ما ينفعک، دا هغه شی حرص ډیر کوه تاله فایده درکوي. واستعن بالله ولا تعجز، او په الله باندې توکل وکړه، الله ته ځان وسپاره، عجزي مه کوه، یعنی ځان عجزه مه ګڼه چې زه دا کار نشم کولی. دې ګوره، زما استاد دپاره ډېر ښکلی نصیحت پروت دی، دنیاوي کارونو کې هم اخروي کې هم، دا دنیاوي نصیحت هم دی. یو سړی تجارت کول غواړي، پیغمبر صلی الله علیه وسلم وایي: د الله نه مرسته غواړه، په الله ځان وسپاره او ورځه پې. ځان کمزوری کمزوری کومه، چې کله دې په الله باندې توکل وکړو او الله ته دې ځان وسپاره او د الله نه دې مرسته وغوښته او دنیاوي کار دې شروع کړو، رب العالمین به پکې برکت اچوي. واستعن بالله ولا تعجز، وان اصابك شيء فلا تقل لو اني فعلت كذا وكان كذا وكذا. او که چېرته څه مصیبت در ورسي، نو دا خبرې مه کوه که دسې مې کړی وی نو دسې به نه وي شوي، او که دسې مې نه وی کړی نو دسې به شي وي، دا خبرې مه کوه. ولكن قل قدر الله، یا قدر الله وما شاء فعل، بلکې دسې وایه: و څه چې وشو دا په تقدیر کې الله لیکلي و، او څه چې الله غواړي هغه وکړو. د جنت ته د رسېدو دپاره، الله ته د نږدې کېدو دپاره محنت او کوشش پکار دی. دا محنت او کوشش صرف د رمضان پورې نه تړلی شی، چې حکم چې روجتي مسلمانانو، صرف د روجي مسلمانانو، هغه تاجود چې هغوی هغه په یو کم دیر شمه شپه کړي، د اوسه پورې به بیا نه دي کړي، دا د کوم ځای عبادت شو؟ یو میاشت مسلسل ته تاجود کوه بیا پرېږده، یو میاشت مسلسل ته د قرآن تلاوتونه کوه بیا پرېږده، یو میاشت مسلسل دعاګانې غواړه بیا پرېږده. ولې د دې نورو میاشتو بل رب دی که څنګه؟ کم رب چې د دې شوال د دې میاشتې رب دی، هماغه رب د رمضان رب و، او کم رب چې د رمضان و، هماغه رب د دې نورو میاشتو رب دی. او زما استاد دا عبادت ګوره په یو وخت پورې نه دی لیکلی شوی، نه په یو ځمکه پورې تړلی شوی، چې موږ به په یو خاص ځای کې د الله بندګي کوو، یعنی سعودي عرب کې کوه منځونه، پاکستان کې بیا زادي دمې کوه، یا پاکستان کې د الله عبادتونه کوه او بیا په سعودي عرب کې مه کوه. داسې هېڅ نه دي راغلي، بلکې الله څه وایي: واعبد ربک حتا یأتیک الیقین، او بندګي کوه د خپل رب چې راشي د کوم وخته پورې، وایي چې کله د مرګ راشي د هغه وخته پورې، د مرګ پورې به موتا محنت او کوشش کوو. که بیماران یو هم به د الله بندګي کوو، که روغ یو هم به د الله بندګي کوو،
که په ځواني کې وو نو هم به د الله بندګي کوو، بوډاوالي کې به هم کوو، بلکې په ځواني کې به ویله بیا ښه زور ورکوو. زما استاد ځواني دا ګورې همیشه به نه وي، همیشه به د زور د جوش د جذبه دا به نه وي، ګورې دا رورو په کته روانه ده، رورو د طاقت ختمیږي. د خپل طاقت د الله بنده د الله د دین دپاره یې ولګوه، څنګه چې د دنیا دپاره لګې او څنګه چې د دنیا دپاره هډوکي خپل خراب کړو، ملای دې خراب پکړه او د بدن دې ټول ګډ وډ کړو، دغې شان د الله د بندګۍ کې هم ولګوه. که نه تر دا بدنونه به مونږ خاورو له وړو او صرف د خاورو دپاره هم ساتلي دي چې دا خاورې وخوري او خاورې شي. بس دویمه دا بدنونه د هغه خاورو سره د میلاوېدو نه مخکې خاورې کول غواړي د الله په عبادت کې. چې کله د هغه خاورې ته مونږ رسو او چې مونږ د بدنونه خاورې کړي د الله د بندګۍ دپاره او د الله د راضي کولو دپاره، رب العالمین دې مونږ له دغې د الله مونږ له توفیق راکړي. یو حدیث قدسی دی دام او ډیر ناشنا روایت دی، د مؤمن د زړه ته خوشحاله شي او الله طرف ته به دې شوق پیدا شي. اوږد حدیث دی، د ابوذر غفاری رضی الله عنه په دې حدیث کې دا دی، پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی الله وی، دا خبرم الله کړی ده، ويا عبادي اي زما بندگانو كلكم ضال، تاسو طول بلاري اي هدايت دا صرف دا الله بلاس كي دي، الا من هديته مگر اغا چه زوله هدايت ورکم اغا بني غلار رواني، او چه الله وله هدايت ني ورکره گنا اي سوك دنیا يو طاقت مني غلاري تني شرار والي، او چه الله وله هدايت ورکی گنا نو د دنیا یو طاقت بیا بیلاری کولی نشي. خدا حدیث ته غوږ کېدی، وی ای زما بندگانو تاسو ټول گمراهان یی، مگر هغه چې زه وله هدایت ورکم نو هغه سړی په هدایت دی، فاستهدونی نو زما نه هدایت غواړی چې هدایت تر درکم. الله ته همیشه سوال کوه، دعاګانې چې کله غواړې همیشه په کې دا وایه، وی الله ما ته نیغه لار وښی، ما ته هدایت راکړي. لکه څنګه چې مونږ د منځه په هر رکعت کې وایو اهدنا الصراط المستقیم، یا الله ما ته نیغه لار وښی. الله وی ما نه هدایت غواړه، نه هدایت به در درکړم. بیا وی یا عبادي ای زما بندگانو کلکم جائع، تاسو ټول وږي یی، ټول وږي یې، الا من اطعمته، مگر هغه چې زه له خوراک ورکم ګنه هغه مړیږي چې ما له خوراک نه ورکړی هیڅوک یې نشي مړولی. فاستطعموني اطعمکم، نو زما نه خوراک غواړي زه به در درکومه، یعنی د رزق د رب العالمین نه غواړه، د هغه سره خپله رابطه مضبوطه کړه، او چې الله یې نه مړی کنه هیڅوک یې نشي مړولی. یو کس به ته ویني په کلي کې او په خپلوانو کې به غریبي، خدا ټول خلک ورسره منډه وهي، هر سړی ورسره مرسته کوي، خو دا غریب مالداره کیږي نه، دسیږي که نه؟ غریب مالداره کیږي نه، چې په قسمت کې نه وي، دا ټول کلی لګیې ورسره منډه وهي، ټول خپل خپلوان ورسره ولاړ دي، خو غریب مالداره کیږي نه. وجه دا ده چې الله یې نه مالداره کوي، او چې الله یې مالداره کوي که نه، څه ناشنا لار ورله پیدا کړي او هغه مال ورته ډېر کړي. بیا رب العالمین وایي یا عبادي ای زما بندگانو كلكم عار، تاسو ټول لغړی، الا من كسوته، مگر هغه سړی چې زه وله جامه ورکم. فاستكسوني، نو زما نه جامه غواړي زه به دله جامه درکمه. یا عبادي ای زما بندگانو انكم تخطئون بالليل والنهار، الله اکبر، څومره مهربانه رب دی، ډیر مهربانه دی، دومره مهربانه دی په دې مؤمنانو باندې چې ما سره الفاظ نشي زه تعبیر وکم. دې ته غوږ کېدی، وایي ای زما بندگانو، وایي ما ته پته ده چې تاسو د شپې هم ګناهونه کوئ، د ورځې هم ګناهونه کوئ، تاسو هر وخت په ګناهونو کې پراته یې. دا خو معامله زمونږ ده، دا معامله د چا ده؟ زمونږ ده چې سحر او ماښام ګناهونه دي، خو د رب العالمین معامله خو دا نه ده. الله څه وایي؟ وانا اغفر الذنوب جميعا، وزرا ولګه مد شپې او د سحر غنونه د ټولو بخما.
منگ سحر ما خام گناونا کو رب العالمین رول یا گناونا را تطولو باخی دا دا عرش والا معامل دا دا معامل زمنگ دا لکا اللہ پا قرآن کی سوئی پا سورة ابراہیم کی وَإِن تَعُدُّوا نِعْمَةَ اللَّهِ لَا تُحْصُوهَا کچھتا ترسو زمان دا نعمتون شمارا والا شروع کی نیشه شمارا لی وزداد اللہ دا طرفنا خبر دا اللہ نعمتون دمر را کری دی چی منگا شمارا لیم نشو خد دی انسان معامل سدا اِنَّ الْإِنسَانَ لَظَلُومٌ كَفَّارٌ خواه انسان سکی اللہوی ظالم دے و ناشکر دے ناغ دیر و نعمتون شکرون نو باسی زمان اس تا کار سحر ما خام موتا گناونا کو رب العالمین راتو بخی بیسوی فاستغفرونی نو زمان بخانت رب کوئی استغفار کوئی زبرت گناونا طولو بخم یا عبادی ووری اللہوی ويا زما بندگانو انكم لن تبلغوا ضري فتضروني واذا خبر يا د ساتي ګور مات يو مخلوق نقصان نشر رسول الله وي کتا سو طول لا جمشي او مال نقصان را کوي کنا نو تاسو هغه خبرې ته نشي رسیدي او کی دي نشي الله وي تاسو مال نقصان راکي ولن تبلغوا نفعي فتنفعوني او نو مال ګور فائدہ را کولی شي من طول انسانان چرا جمشو نا اللہ لفیدور کولشو نا نقصان بیا سوی غوگو تا کیدا وی لو ان اولکم و آخرکم و انسکم و جنکم کستاسو دا ولنی کس نوانا دا آخرنی پوری مشران کشران پیریان و انسانان کانو علا اتقا قلب رجل واحد منکم واحد منکم ما زاد ذلك في ملكي شيئا کتاسو طول زما دیسی بندگان جوڑ شی چی زما هر خبر منی زما ببا چایی کی بز ذر برابر زیادہ امران والی آدم علیہ السلام نوالا او دا آخرنی انسان پوری سرد پیریانو چی دا طول عمر اللہ تب سجدہ کے پراتی بیام دا اللہ ببا چایی کی ذر برابر زیادہ نیشی را وستے او بیدیتا اسر غکی دا لو ان اولکم و آخرکم و انسکم و جنکم کستاسو دا اولنی کس نوالا دا آخرنی پوری انسانان او پیریان دا طول لا جمش او طول گنانگارش او طول زمان فرمانی شروع او یومیم خبر نمانی ما نقص ذالک من ملکی شیئا زمان پا بچائی که بزر برابر کمیم رانوالای کدا طول لا دین پری دیگا دا یونی مسئلہ دا عبادتو نکی دا دین داری تب اچھ دید اللہ سرخ کئی او پا اللہ احسان را رہی نا نا احسان دا اللہ پتا بندی دی چی تالی توفیق در کرد دا غدا عبادت کولو دا خبری با نکی چی ما دا اللہ بندگی دی را کرد دا ولا تمنن تستکثر اللہ پیغمبر توی پیغمبرا دی خپل عمل تا چی تا با دی نظر و نگوری چی دیر زیاد تیو کو خانو چی پیغمبر دیر خپل عمل تا دیر نیشوی لماو تا بسو بی رب العالمین وی لو ان اولکم و آخرکم وإنسكم وجنكم تاسو طول إنسانان وبيريان قاموا في صعيد واحد طول بيو ميدان كي ودري وخصوصا آغا ملغري چه كم دا دعا دا عبادت تير شوية دي دعا غاني نغوالي دا اللانا ويدا طول مخلوق چه بيو ميدان باندي ودري فسألوني او زمانة چه سأر مانون دي غوالي اسي دیدی یو انسان سمرا سدی چی دا اللہ نے غواری چی دا طول مخلوق را جمع چی سمرا سبا غواری چی دا طول اللہ تسوالو کی فاعطیتو کل انسان مسئلتا او هر انسان لزاغ سور کما سچی غواری ما نقص ذالک مما عندی نزما پا باچائی کی بزر برابر کم امرانش او لما دا اللہ پا خزانو کی سکم امرانش إلا كما ينقص المخيط إذا أدخل البحر لك بغد درياب كي چهو سلي ستن دي سي ورومن دي وروچته كي ستن دي زن سر سر روچته كي سمنا روچته أو درياب سم رپاتي شا سنگ چي يقشان اللہ کا هر مخلوق لها غصور كي سي چي سجي تي غواري بيام دا اللہ ببا چهي كي کمين راسي نبیا دا حدیث مدید پاروه
طول حدیث می دیر پر رواغست و انما هی یا عبادی ازم بندگانو انما هی اعمالکم احصیها لکم ازم بندگانو دا گور استاسو دا اعمال دیز استاسو دا پارش مارم او لکم او من دق اعمالو بدل بدل در کوم فمن وجد خیرا فلیحمد اللہ نکچا پخپلو عمل ناموکی خیر مندو او نیک اعمال مندل نشکر دید اللہ باسی ومن وجد غیر ذالک او کچا دینا لہو پا عمل ناموکی نور سو مندو او دا غید اللہ ستباشو فلا یلومن الا نفسا نصرب تخپل زان ملامت کی زکی جللہ ومنگ تیس نیشی ویلے اس کے اسڑے تا قیامت پورز اللہ تا مخامخ شو پا عمل ناموکی طول گناہون پراتی دی نسوک دی ملامت کی خپل زان ملامت کا رب العالمین خو حجت قائم کرده و سناشنا حجتی قائم کرده و ما تا سطولو تا دا نصیحت تا پا دی ابتدائی بیان کی او پا دی ابتدائی درس کی چی اعمالو لا زور دیر ورکی دروجی چی کم ٹیم ٹیبول استا دا غیر بلازم کم زوری کی خو دوم رک مکم زوری کهو چی بلکل بریدی سید دا قرآن تلاوت تا غم رنیشی کهو سمر چی روجی کی کهو وسی لک کهو خو کوئے تاجود دی دیر کول وسی لک کوا خو کوئے نفلی روجی نیسا میش کی دا دری روجی مپریدا یا پا اب تکی دا دو روجی دا مپریدا دا روجی نیسی حدیث رسان منگو سر ایسی مدد شیو دا خپل عدد ما خراب پاول کمو ملگرو تا چی اگا شپک روجی پاتی دی دا شوال اگا وسم الحمدللہ ورزیشتی دا روجی خپلی پورا کئی او اجر ہوگا تی دا یو کال دا روجو یو کال روجی نیو گو رسوم اگران کارد لشپک روجی ہو نیسا رب العالمین بلد پورا کالا جر درکی ورزی ووسم الحمدللہ شتی نن اتلسم شوال لی یعنی یا دول سرزی پاتی لی بدی میشکو یا یو لستی خود اغشپک روجی بکی نیوے کی نو دا اغشپک روجی که لچان پاتی دنن پی شروع کی او دا اغخپل روجی پورا کی محنت و کوشش پا هر عمل کی پا هر عبادت کی او درشان در سنو اغا شوق او جذبا زمانم چه با کمشیوی تکی زخ پل زینی زمان حالاتو که فرق رازی زم محسوسو ما چه کل از درس ونکم او دیسی ورزی تیری شی نو زم محسوسو ما چه یعنی زم پا کتر وانی ما تکی چه دی درس سر دا قرآن دا اوریدو سر دا حدیث سنو دا اوریدو سر دا انسان ایمان اغا تازکی یو دیری گی نو دے پا عباداتو کی ترقی کئی مخ کی روان خوچی کل پی نصیحتو نا بن شی او درسو نا بن شی او بیانو نا بن شی نو دے خودی سی مثال لے لکا زمکی لچی اوبا ورکے نو چی بزمکی دی اوبا بن دکڑ خوار سا دی ختم کوکا نو ما تا پتر چی جذبا با در دیرو ملگرو آغا کما شیوی او کمزوری شیوی بی خودنن نا استعینو باللہ دا اللہ نا مرستق واری او توکلو کئی پا اللہ باندی او خپل اغا زور ترتیب تا منگا الحمدللہ روا پشو وما اغا ترتیب بانی با درسونی اغا شان دا تفسیر درس بای کتاب التوحید او دا مشکات درس او دا سیرت درس و انشاءاللہ یو نوی درسو بگی شروع کو دا اللہ سبحانه وتعالی خیستن امونه اغا کم یو دی او دا اغی مطلب سده دا اغی معنی سده چه منگ دا نمونه یاد کو دکی چه حدیث که در ازی چه سوک دا اللہ یو کم سل نمونه یاد کی او دا غیب معنی بندی زن پوه کی نو دے با جنت تن نوزی نو دکا با دا دی حدیث پرانا کی او دا جنت تگتلو دا پارا با انشاءاللہ دا غیب نوی درسون شروع کو او پایی که با دا اللہ آغا نمونه ذکر کو چه کم ثابت تی دا اللہ دا پارا دا قرآن او دا حدیث پرانا کی او نورم دیر فائدمند درسون نو خپل ملگری خبر کی اکثر ملگری نیدی خبر چی درسونه بی شروع شوی دیو کنه نخپل ملگری اندیوالان خپلوان طول خبر کی او دی درسونه که بخپل بی شرکت کوی اللہ سبحانه وتعالی دی منگ طول توفیق را که قرآن و حدیث فاین دا عمل کولو او اللہ سبحانه وتعالی دی منگ لتوفیق را که چی منگ کوششو کو محنتو کو دا اللہ بدی بندگی کی هذا والله اعلم وصل اللہ وسلم على نبینا محمد وعلى آله وصحبه اجمعین بل درس با دا اتوار دا ورزی نی چا دا تفسیر درس دی او دا سوال جواب درسی کلا منگ شروع کو دا بتی پورز ناغی دا پارا و باقایده بیا دا جمعی پورز وایو چی سبا با دا سوال جواب درس شروع کی او دا جمعی پورز با روان جمعی نی انشاءاللہ
د سیرت هغه درس په کوم ځای چې ولاړو هم دا قضیه به شروع کیږي. الله دې موږ ټول له توفیق راکړي.